ډیر ښه ویل ډن د افغانستان ملي کرکټ ټیم زنده باد افغانان ټول افغانانو ته مبارک وي ټول افغانستان ته ټول لرو بر افغان ملت ته مبارک وي چې شکر الحمدلله د افغانستان ملي کرکټ ټیم په بنگلاديش کې د بنگلاديش نه د 250 ورځې میچ او دغه سیریز وګټلو او یو میچ پاتې ان شاء الله هغه هم ګټو به دې ټول افغانانو ته ټول ته مبارک وي ډیره د خوشحالۍ ورځ د افغانانو ورونو ته شکر الحمدلله زمونږ ملي اتلانو زمونږ قهرمانانو د افغانستان ملي کرکټ ټیم ټول لوبغاړو ته زمونږ طرف نه مبارکي وي او دغه ویاړ او دغه افتخار افغانستان ته راوړو افغانانو ورونو بنگلاديش هغه ټیم دی چې په بنگلاديش کې د دې نه میچ ګټل ډیره مشکله ده دغلته آسٹریلیا شکست خوړلې دی دغلته پاکستان شکست خوړلې دی دغلته انډیا شکست خوړلې دی دغلته ساؤتھ افریقی شکست خوړلې مګر شکر الحمدلله زمونږ ملي اتلان زمونږ د کرکټ ټیم ځوانانو اتلانو قهرمانانو نن د هغې نه دوه میچ وګټلو او دغه شان د سیریز او دغه کپ افغانستان ته به انشاءالله راوړي بیا دې ټولو ته مبارک وي او رحمان الله ګربد تاته ډیر مبارک وي ابراهیم ځدرانه تاته ډیر مبارک وي ګوره مونږ د رحمان الله ګربد نه همدغه غوښته چې ته یو دسې پلیر یې چې ته ودرېږي ته میچ وینینګ پلیر یې او الحمدلله رحمان الله ګربد نن هغه خپله اتلولي او قهرماني وښودله زنده باد دي وي رحمان الله ګربد ابراهیم ځدران او دا درې لوبغاړي د خیمه افغانانو ورونو چې یو رحمان الله ګربد په بیټنګ کې ابراهیم ځدران په بیټنګ کې او نجیب ځدران په بیټنګ کې دا دسې پلیران دي چې دا د بیلل میچ افغانستان ته انشاءالله ګټي نو نن یې خپله اتلولي او رحمان الله ګربد هم سلیزه واله او ابراهیم ځدران هم سلیزه واله زمونږ اتلان استئ زمونږ قهرمانان استئ زنده باد دې افغانستان زنده باد دې زمونږ ملي کرکټ ټیم او انشاءالله په دې امید یو چې له شلو ورځو سیریز هم وګټئ او ایشیا کپ کې هم په ښه کارکردګي وکړې دې نه وروسته او په ورلډ کپ کې 2023 کې چې انشاءالله زبم په سره یم په انډیا کې او نور افغانان به وي خپل درې رنګ ملي بیرغ به وي او انشاءالله هلته هم تاسې همدغه شان ځلیږئ زنده باد دې افغانان بے دی مبارک وی زندہ باد من ملی قہرمانان اور رحمان اللہ گربدا تا تا سپیشل سلام دتا کوم نیو کی در علیکم خوش دغه شان دی افتخار او دغه راوړي بس منګه تلی منګ ته مشکل نشته دی خدای دی کامیاب لره ان شاء الله ته او داسې پلیری چې د افغانستان په بیټنګ کې یو زلاند ستورې پالا فارم سترګي یو زلمو ته یې دژبندو بمو ته